لمپی سکن ڈیزیز چې کوم دی دا بنیادی طور باندې دا یو داسې انفیکشن دی چې یو خاص قسم وایرس نخوریږي چې دی ته مونږه پاکس وایرس وایو. د دې هیستوري خو داسې ده چې په 1970 کې په لومبي چې کوم دا رپورټ شوی وه نو افریقي ممالک کې دا رپورټ شوی وه. پس د هغې نه چې کوم دی دا هلته هغې یو وبایي شکل اختیار کړ او د هغې نه پس رالله چې کوم دی چاینا انډیا دې ملکونو پورې چې کوم دی او افریقا یا افریقې سره جغ چې کوم ګوان کې کوم ملکونو دغه متاثر کړل. پس د هغې نه چې کوم دی بیا ترقی یافته ملکونو چې کوم د دې خلاف کوم ویکسین وو هغه چې کوم دی په مسلسل توګه باندې د دې ویکسین ډیولپ کړی شو ساؤت افریقې یا دغه ملکونو کې چې کوم دی د هغې ویکسینیشن کمپین او چلیلی او د هغې په ذریعه باندې چې کوم دی په دې بیماری باندې چې کوم دی قابو وموندلی شوه. د پاکستان حوالې سره چې د دې هیسټري مونږ وګورو نو د دې هیسټري چې کوم دی د سال 2021 کې په لومړي ځل چې کوم دی نومبر کې دا په پنجاب کې فرسټ یو کیس رپورټ شو. د هغې نه پس په 2022 هم په دې کال کې فروری مارچ کې د دې چې کوم یو وبایي صورت حال اختیار کړ دې بیماری نو دا مونږ سره په کراچۍ سند کې دا یو وبایي شکل دې اختیار کړ او په لکو څاروي چې کوم دی دې متاثره کړل. نو پس د هغې نه بیا چې کوم دی د سند ګورمنټ یا فیډرل ګورمنټ چې کوم دی په دې باندې هلته چې کوم د خپل ریسورسز مطابق دې باندې خپل اکشن واغېستل. د دینه علاوه بیا دا رالله چې کله بیا د عید الاضحی په موقع باندې چونکی زمونږ په ملک کې د سارو ترانسپورټیشن تھرو اوټ د ملک ډیر زیات سیوا شي لکه مطلب زه به دا ویم چې د پنجاب نه والا د کراچۍ پورې او د کراچۍ نه بیا والا چترال او دا ټول چې کوم تھرو اوټ پاکستان دی نو په دې کې د سارو ترانسپورټیشن سیوا شي. نو د هغې د وجې نه چې کوم دی کم متاثره ساروي د هغه علاقو نه رال او تھرو اوټ پاکستان یا خیبر پختونخوا حوالې سره چې مونږ خبرو وکړو نو دا خوارشو او هغه وایرس چې کوم دی ځای په ځای باندې مینټل افیکټ چې کوم دی په دې باندې د دې په خورولو کې شته دي. مونږ چې وګورو نو د خورولو د بیماری چې کوم دی مختلف طریقې دي څنګه تاسو ویلې چې کوم کونی دي په سارو کې یو ټرانس لکه ټرانسمیشن آف ډیزیز چې کوم دی یا د دې بیماری چې کوم ارتقا یا خورېدل چې کیږي نو په مختلف طریقو باندې کیږي. کله چې یو ساروی متاثر شي نو دا هغه په تشو میچازو کې دا هغه په لاړو کې دا هغه چې کوم سوټه کیږي نو په هغه کې هم دا وایرس راځي. نو د یو ساروی نه بل ساروی ته چې کله متاثره ساروی وي په هغه باندې مچ کینی چې هغه ټک چي په هغه باندې چې کوم ماشی کینی او هغه باندې ټک چي یا کم کونی هغه ته وخیږي بل تزی بل ساروی ته خیږي نو په دغه طریقه باندې کیږي. بل خبره تاسو دا وکړله چې دا صحتمند لکه مونږه چې کوم زمیدار حضرات سره په کور کې کم ساروی نو دوی ته د کم اړه خرالله نو ستاسو په علم کې زه دا اضافه وکم چې دا کونی چې کوم دی دا چې کوم دی مین ټول آف ترانسمیشن دی او دا مچ چې کوم وته مونږه زمیدار خړ مچ وای د ټک والا دغه دی. خو تاسو ته ما څنګه وویلې چې دا عید الاضحی په موقع باندې مونږ هر سړی منډی ته تللی دی کو چا سارو سره تعلق شته کو نشته دی چې ځان له د قربانۍ غم وکړو نو هغه زمیدار حضرات چې دی منډی ته لاړو په منډی کې متاثره ساروي تشي میچازي کړی دی سوټه کړی دا هغه لاړی بیدلې دي نو هغه د جامو پورې هغه وایرس انخته دی د سپلو پس انخته دی نو دغه خوتلې دي دغه نه خبر نه دی چې تللی دی نو ځان سره دغه وایرس هم کور ته وړی دی نو د خپل هلته ځان سنډلې دي سپلی جامې د دین ځلې شوي دي نو هغه وایرس د ده په ترو باندې چې کم دی لاړو او هغه صحتمند ساروی متاثره کړ. د میډیکل حوالې سره به زه تاسو ته مخکې تاسو ته ما هم ویلې په دې سټیج باندې چې هغه بیماری چې کم د سارو نه مونږ ته لګي دې ته مونږ زونوټیک بیماری وایو. په هغې کې مونږ سره د 150 نه زیات داسې بیماری دي چې هغه مونږ په هغې باندې شروع شو نو ګنټه باس په هغې باندې هم کیږي. خو غټې بیماری زه به تاسو ته ووایم چې ټی بیز دا ټی بی مونږ اورو ریبیز دا مونږ چې ورته د سپولې ونتوب وایو کنه بروسلوسز یو خاص قسم بیماری ده چې د زنانو ته لګي او هغه سره چې کم دی هغه بانچ پنو دغه مسلې راځي. نو دغه درې څلور قسمه بیماری دا سړي چې هغه مونږه پبلک کلی هغه مونږ پیژنو کنه نو هغه بیماری چې مونږه ته د سارونه یا د زناورونه مونږه ته لګي دي ته مونږ زونوټیک بیماری وایو. نو لمپی سکن حواله سره به زه تاسو ته ووایم چې دا مونږ سره زونوټیک بیماری نه ده مطلب دا دی کو د داسې بیمار سره وی چې هغه د لمپی سکن حواله سره به زه ووایم
چې لمپی سکن ډیزیز نه متاثر شوی دی او ساروی نو هغه بیماری دا غي کومګه په استعمال او کوغه استعمال نو انساني صحت باندې دا غي هیڅ مضر اثرات نشته دی او دا بیماری انسانانو ته نه لګي خو دا کومګه یو جنرال خبره کو خو بیا مونږ د تاسو ته درې بیس حواله سره وایم کم انیمل چې مونږ وو چې لیوانې شو او پس دا غي نه یا حلال کړی شي اول خو مونږ خلکو ته وو چې دا استعمال وایم خو بیا د دې پلیټ فارم په ترو بزده وې ما چې د دسي قسمه ساروي مونږ بیا خلکو ته دا ریکمند کوو چې د کم سپاینل کارت دی او برین دی نروس سیستم نو دغه شیز دی انسانان نه کنزیوم کوي بیا به دغه ته نه ګوري چې دا مطلب لکه د کټوې ټمپریچر د واغشت نو دیس سټریلایز شو مونږ ته مطلب صفا شو هغه دا دوه پارټس کنه او په احتیاطن خلک هغه بیا ټول ډیسکارډ کوي لری کوي کنه نو یقینا دستاسو خبره بالکل ټیک ده چې دونه های ټمپریچر باندې 400 یا 500 ډیګری سنتی گریډ تا د کټوې دا ټمپریچر اورسی او دا غوخه چې کم دی جوش کی نو عموم پدې کې یو قسمه جراثیم ژوندې پاتې نشیټ کی نه کیری کیږي او مطلب دا دی چې انساني صحت باندې د دې سر مضر اثرات نشته دي.